قسم دې نن موږ خپل مشرکی رسولونو متاثر یو مورې کله چې وعده کوي موږ زیات ټول مسالې دارځي مدرسو ته جنې ورکړې و الکه خوخ نو الګ له جنې کړې د الکه جنې نو خوخ ژوند او زندگی په تکلیف او عذاب باندې سمونه په خبر کې ولا خدا دا تقریبا چې میاش به کېږي یا دوه درې هفته څه دعا ته ورغلم قسم دې ټول علاقه په چړاوه د دواړو الکه جنې دعا پاتې هم په یو ځای کېدل تازیه هغه جنې ورته لري مدرسې طالب یادو قاری سه وو ولما دغه لور کې الکه مجزه دغه جنې کوم بل ځکه نه کوم د جنې مور پلار پاږي کلم لیټ کو مور دې راځي او پلار دې نو راځي کیسه وګ دغه لوګ دور بل چاته ورل هغه جنې ز الته وو افته وو سونه چې کوج دنه وو سونه الته جنې زهر وخړ ځانه مړ کو نن هغه جنې مړ سونه هغه طالب دغه مت الګ چود مدرسې طالب وو په سکړو دې مې درجه طالب وو هغه طالبان ول خانو ملګری ویلا ول کل چې هغه جنې زهر وخړ ل مړ سونه هغه خودکشي وکړه ول هغه الګ مونږ ته ویلا چې یقینا زهر خړ ل خودکشي کول یو ډېر ویو ګناه ده لیکن مالا وس ژوند او زندگی خو نه راغی چې هغه هم زما هغه چې هغه ملګری هغه خپل کې رشتہ دارو زمون یو بل ته د نکاح نه ته هغه خودکشي وکړل اوس د ژوند او ژوندۍ ډیر غما هغه ورس باندې هغه لکم زهر وکړل هغه خودکشي وکړل چې نه الګ بلار دا وی ترونه دا وی خپل خپلوان د شلران په یو ځای باندې تازیت ته ناسو قسم دې ورس باندې نه دم هیري نه هیري یو پر علاقه ولا سن ور سره جڑا کول ته چالت لري کې ځنګ خوش شری طریقه هم در رسول الله صلی الله علیه وسلم فاطمه رضی الله عنها تراغی ول فاطمه علی تا یا د استا سن خو خط در پختو حیا لري کی در بچا جهالت ده حیا نه ده بچی نه ته پوسو کی بچی ته ل دې ذکر شته کو استه خو که په خو خي سره وشه د مستحب دی په زور خپل پختو په شریعت مر پاسه کوي شریعت روم نه مسلمانان ځان جوړ مونږ خوایو مونږ پختانه ډېر غیرتی خلک یو مونږ پختانه ډېر بل مدروس خلک یو مونږ پختانه بس او پختو اسلام یو بل تنز دی ستاده پختو اسلام تنز دی ته خور ته حساب ورکول ته نه تیار ته په دغه مال کې د مور حساب ورکول ته نه تیار ته په دغه کې د خور اگر ځان د پر عیب غړي چې را کند دی بل چا کور ته بیا ودیږي تر خپل دغه لور نه تپوس کول ته بچی نه تپوس کول دا عیب غړي د خپل ځان دپاره ستا بچه ته په خپل خو باندې نه دی ودرې دل تر هغه وخت پورې زه دی لا با در کوبا جهیز دې دې نه ملا بي کې زس کر اشتر کوما او په خپل ستا خیرت چر تلاړ ولا کو سوچ وکم دیو جن اوس هم فوکه هم لیکلې دي جنې جهیز کې ځان سره سره وړي نو کور دې استعمال لوخي راوړي سامانونه راوړي نو دا حکومت کې استعمالي کې دا په خوان لازم دي چې دا پورې کې نو دا یو قسم به غیرت وګم دي چې خوان مزدې ته ناشته خزم مال راوړي سبا غدل دې استه معلوم هغه کې به خورال څه کو ما کې به بیٹ کې به سملم استاد سخرګنې د کور نه چې کوم بیټ راغې په دغه بیټ کې نو پښتون نو ځوان ته چې خوب کې تعالی شرم نه درځي هغه کو تعالی لور درد لکه نه بس ته نور نه سغواړي محترم زمو پښتو دې رسمونه تباہ او برباد نه نازم وکړي چې مونږ خپل معاشرینو دا جهالتونه لري کوم ان شاء الله ولسیس